السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. محترمين ومجتاز الله جل جلاله فجوان كذا سي عظيم مياشت يا ورجي را كريدي شباغو كز مجتاز عبادتون ريريج لله الحمد مشبه غومات كيو يتي الله جل جلاله ذا عبادات بسلونا را كريدي دا علي روض الله تانوز خريواتي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائلي دي چتاتي دا رجب پمياش كده چه وصر روان دا كواكي كيجو چه دا برات تمياش سخ را دي خواته دا غمياش تبع ربي كرجب واي پبشتو كمشتاتي دا خطايا تلا مياش فرتوايو نو علي روض الله تانوز تاسي استخبار دير واست زك بهر ساعت كي على انسانان لغور عزادينو كاستخبار واي على بدي لغور عزادكي نالیکار رحمت الله مبارک وای د بعضو مشایخ مبارک اوس خمی اوریدل دي ساغو په دغه میاش کې دغه استغفار دی روایو استغفر الله ذا الجلال والاکرام من جميع ذنوب والاثام نو مشتم په کار چې باید دغه استغفار دی روایو او دغه رنګ نالیکار رحمت الله مبارک وای وای صاحب ترغیب المطالب په اشرف المطالب هغه د عبد الله بن عباس رضی الله عنه مرفوع روایت ذکر کړي روایت مرفع ذکر کی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک کچا د رجب او د شعبان د برات په میاس کې دغه استغفار وایه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وی وو واره د استغفار وایه الله جل جلاله هغه ملکین چې موکلین یا د ګناهونه لکې الله جل جلاله ورته وای وای چیرک یا د ګناهو ورک چیرک خرقا صحیفه ذنوبه چریک هغه د د ګنوه ورک چریک هغه استغفار کم دی استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه توبه عبد ظالم لنفسه لا يملك لنفسه موتا ولا حياه ولا نشورا علي كرم رحمه الله عليه مبارك توي وی موږ ته کفایت کوي چې دومره غټ محدث دومره غټ شیخ د حدیثو پر دې حدیث سکوت کړی دی نو دا حدیث موضوعي نه دی ځکه دغه کمال الدین حفیظ کمال الدین الدمیری رحمة الله علیه فإنه امام فی هذا الفن دغه عالم چې دا روایت ذکر کړی دی دا په حدیثو کې امام دی نو که دا حدیث موضوعي وای نو لازم به د موږ ته د دې حدیث حقیقت را ښکار کړی و بلکې دا موضوعي نه ده خو اقل مرتبه دا ده چې ضعیفه به وي خو په ضعیفه باندې یعمل به فی فضائل الاعمال اتفاقا په ضعیف حدیث باندې عمل کیږي روا دی مستحب دی مسنون دی په فضائل اعمالو کې حکم نه په ثابتیږي چې یو شی حرام سی یا حلال سی یو خدا بدبوی خلک دی هغه په ضعیف حدیث هم موضوعي بولي په ضعیف حدیث هم عمل نه کوي هغه هم زړه ته نه ولیږي و دغه رنګه یو محترم پوښتنه کړې و زما ورور زما مور دغه استغفار وایي بیا یې چا ورته ویلي و چې دا بدعت دی نه پوهېږم محترم نه پوهېږم ولې دومره د علم کچه زموږ کمه سو نو علیکاري رحمة الله علیه چې زموږ د مذهب د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د مذهب غټ عالم دی پر مرقات باندې یو شرح لري پر مشکات باندې یو شرح لري د مرقات په نامه باندې په فقه کې نور کتابونه لري دی هغه عالم د فن و د حدیث دا یو مستقل کتاب جوړي حدیث رقم 14 اولس الاستغفار في شهر رجب صبحا اتديرش الادب في رجب ضمن الكر رحمة الله عليه كتاب دي چپا يو زور تولى سنكي و پات سودي دا المكتبة الإسلامية او دار عمار چاب تياغو چاب کرده دي بیروت چاپ دی دمشق چاپ دی عمان چاپ دی دا مکتب الاسلامیه په درو سر زوی کسته نو محترم ام لالی کرام تعالی د ته پر وضاحت ورکړی یو چاپ شتنه کړی د پروش کلمز بیان وکي ولدل ته په جدا کې یو ملاج غدی ول دا درجه په زلات نه لري پلانکې دی پلانکې دی محترمینو یو به هغه خلق وی چې هغه بدبی خلق اغه خو بالکل دا نه مني چې دا میاش برابر به تر اغه دا چې یاندې دا چې ما ته یو چا وویل دروا خبره نه ده یو طالب دی په عفیف کې دی
من هذا القادر ينوم دي درا توال ولدي وشاسر مباحث ودوز ما ودر رسول صفات علي عزم الله أغم يوصري وزم يوصري ده دي أسهل كده دعت إذ ما وصا ودر رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك صفات هو كم خلق شي بيا مذهب مني يا شافي مذهبي حنبلي مذهبي مالكي مذهبي يا غوي دا ورزي نس دا هو مذهب مز مذهب زان تدي سر محترمين وقور المز مجلا دي سر دي رب لي دين كي مجي نكو دي پر جراب مس كي مج پر جراب مس حرام بول او دا سي نه بول كي شافي او حنبلي او مالكي دا خبر كي چ دا مياس پزيلات نه لري هغه سر مشكار نه لري خپل مذهب دي پر دي خپل مذهب دي دي په مذهب مج اعتراض نه لري زمون مذهب دا دي چې د دغه مېش په زایل او د دغه مدرته بیان کړل دا غي استخبار دي چې څوک وای او چې څوک نه وای هغه خو نو خلاص تم بیا دی نه وای عمر دي نه وای زه خو الحمدلله وایم او کم شاګردان چې زموږ خبره مونی ودی وای او هغه کتاب دی د ابن الکر رحمت الله علیه الادب فی الرجب ما د ودانی درلود یی دانه چا وړی او اسم کتابو کې وکتل وکتل نه کم پیدا نابن مو سره واسطی نو دا ادب فی الرجب دا کتاب دی تقریبا په شلو زور ملای نه کې بیوم لا وسلری نو هغه شش کتابونه زمر سره نست له لاس مو وتل دی کتاب خانو والا نه راوړي نو هر هغه څه ستا چې زمر علما او پیشنه علما او مشتوړان دی نه دا وکړه دا نو مثلا مینو دا استغفار دی کې څو کوي نو چې په وو واره ویلو باندې ټول عمل نامه د ګناهو مشترک چری د ټول ګناهو سم معافی نو بیا ول نه وایو راتی وی وای زوی په لکایم درواستوم نو محترم دا استغفار د کیسو کوای ودی وای کنه وای نه دی وای خپل خو وایم څو کز ما خبره منی او ما تاکید لري ودی وای د خپل ځان د پاره دی وای ما ته کومه ګټه رسی دا چې بدبوی خلق دی هغه نسب دین نه منی نو بیا نو نیمه دین به مر سره پرځدی نو هر هغه څوک چې دا خبره واوري بیا پر مارد لري هغه دی پر مارد نه کی پر ملال قاری دی را دو کی ما د ملال قاری پر کتاب حواله ور کړی ده الادب الادب فی رجب د دې مستقل کتاب دی د رجب په فضایل کې جوړ کړی دی فروش کال ایران څخه یملا زنګ را توي ول دغه د رجب په ځل کتاب بیان کو دا خو موضوعی دی مال موضوعی دی خو ملال قاری دا بیان کړی دی نو کم نو ملال کاری بو موضوعی وای تا کتاب رواست نو مجد کتاب شوران واس خروا میستن وای او دا ثروس مجول نو بخبر مال ثروس ولی مجنو بخبر مال علا دی هدایت تر توکی تو انا لانسان پس خلری خالق سول پشتانه علم نلری بارا پتوای پر خلق بانی سادیری خو ظالم مال اغا کتاب دیو یو گوره ملال کاری پا موضوعات کبرا یو کتاب لری دا موضوع حدیث راخست دی پا دی پن که ماهر استاز دی دا حدیثو اغه درجه فضائل بیانې درجه فضائل او اثبات ترکی نو زبیا سوکم چنی منم الله جل جلاله دی مجتهد اتر نسب کی الله دی مجعلمان کی الله جل جلاله دی مج علم دی رسول الله صلی الله علیه و آخر زمانه کی به علم کمس علم به کمس ما کله کله چورت به میواس نه دا حدیث و علم به کمس علماء به مرش خو د دونه طالبان را فارغ کیش او بیا چې را معلومه سخو چې په 2000 نفرو کې یو ملا کې راوځي نور دغه خلک کتاب شاو مخ ولا کې پیژني بس و اردو په تاوا دی یو ګوري باران نور په څه کار نه لري هغه علماء غس پنجیر علماء او چې موږ استادان تیر سوي دي موږ د هغه د پښو د قدم د خاورې ځای ته نو سره رسیدلې هغه علماء او تحقیق به کاوه په دین کې تحقیق به په مسله کې کاوه بس اوس خدای دې کوم شی تر نظر نه چپ سوی تر اوسه ما اول نه دی لیدلی همدغه درجه د استغفار په ځای ما نه دی لیدلی پروش کال مې د کتاب پیدا کی پروش کال مې دغه بیان وکي نو دا چې تر اوسه ما نه ولیدلی نو بزام نو دا نسته دا خو زما کم علمي و چې تر پروش کال ما علم نه پر درلودي پروش کال مې علم پر پیدا کی والله دې پر تاسو باندې رحم وکي خبر مې ستیز په زړه مې درد وکي چې ولې هغه مسلم شانز مش په دین کې خلق نه رسره مني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.